نوتغن ايه نوري خلاص ته د سجل وکوادر د اصل دی کلکشن خلاص د سید ولی شاه د پاره پکې دکان کې جوړ کا د مینی محبت وادر جونګړه جوړ کای سید ولی شاه په شانتی نر نر سړی بوله کتا ته پیدا شي ولله د دې شیرونو میرونو ولله کتا ته چې شه جوړ شي سید ولی شاه په شانتی د ځل پو الله دا کاغه وګبریتون الله دا چت پیت مخ ماشاء الله وا د پختو د سړی وا وا دا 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 مشلانی ها ټولی میډیا ته ولي الله ځکه چې مې کې میډیا کې دې ګرځي میډیا کې مونږ سم ګرځي میډیا خو زمونږ د ټوله پښتنو خپل ده په صحیح ده زنو سید ولی شاته چې وخت دی په شان شي کنه دا نور اخلاص باندې په دغه ځای باندې وایي دې چې دیس چا شو کې او دا زل په دې کوم په سټیل نه پرې خېلی ما شاء الله ولا نور اخلاص قسم په الله د زړه نه پتا مې نه شوی دا ولی تا کې خوبي ده وعلیکم السلام کانی خطر اسا ولی خو چې خبره کوي د بدمعشۍ نه شروع کوي دا چې څوک وادرې ستا په دې منځ کې ټیګي ټکای خدای پاک دی وادرې دا غو په کور کې ټیګي وټکای امین کی یارا امین کی دا سوال خو دې صحیح وو امین کی ولی دا نور می تاسو غل پټانګو ول نه نه ټولی خبره دې صحیح وي خدا دې صحیح وي د لوټو د پاره وکنه کلوټي او وادرې کوزای او کور سره غټه بیلچای حسین ولی شاه د املا به ور سره نه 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 یو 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 پیغام لوټو ته ورک لوټو ته لوټه سرکوزیا د سید ولی شاه په مینه باندې شک مکوي سید ولی شاه د کلمونه مینه نه کوي د کوناټونه مینه نه کوي د مخزونه مینه کوي قسم په الله دا وجود د چاپو د چاپو ځوانې کې غرق دا وجود د چاپو ځوانې کې غرق نورې اخلاص کوم شیر دی ولا خوخیږي د زړه نه وي وزه مالا دا غي خو څه شیرونه نشته خو یو دوه درې دیو په مخه وای ما خو تینو ناشنا نه دی اوریدل ولا غره شیرونه باندې ولا مینه ښه تا ته به کوم شیرونه وای قسم په الله چې بچنګې پیدا شي او د شاء الله خو سید ولی شاه مرا پاسو د په شیرونه باندې ته وای تاسو بس پاګو پاګو بچی د مینه محبت سندره وای او دا د سینا چې یو وخت کې سید ولی شاه په شیرونو باندې شروع کړی ولا قسم په الله واندري د کډ سره خپل کوم سید ولی شاه تا ته یو څو شیرونه ایز د کی سوشل میډیا کې باندې موبایل غوښته نیولای او ماشا الله سخصتا قبول دي ور سره واندري د اوبد بلبل دي دا شیرونه میرونه به قسم په خدای واندري د خبرې بلګ د بلبل په شان دي کې وح سید ولی شاه بریډ دی پریخي سوم نه په خنده او د را اخلاص دې دینه بتا ته بلکې سړی پیدا شي و ما تا دا په ګوتو جوړ شوی دی قسم په خدای مخته وګوره دونه چې پیټ ته لکه ټیم ته چې تاسو کان نیولې دا تابو چې چې شي والله قسم په خدای کته مړ شي کنه چې ولی شاته له قبر کې عذاب نه ته دې دنیا عذاب واله